Ya basta ya, bastan ganas sinceras. Ahora ya vamos a empezar, la bajera. Ya me paré para la mesa, ya. Mahamiustan, کال پس چا دواجر آگری دی ہمارے پچو بند خیال کا وگوری خیال پی کوما وی ام بیاد راجو نخلو خود یاری بیو خونو بچا وی لار دا پا شرمون دو شرمون ما لازا دیر خفا دیم کوا دارو یہ دیر مزیدار یہ کمال گبئی کمال ما ہمیں باقی آرے بچو کار بیسی مانا رمستان دیر مبارک شاہ ایوہ کاکا ایوہ خبر آتا کو مرا سگرٹ دیر مسکا تیار چلم تو پیدا جوڑا کرے دا جا جا سلام علیکم رمستان مبارک شاہ روپے لاتا مردے کینے خواہ کاکا تا خاموش ہوتا کرے سکے ام یہ شاتو تے خور ہم تا دے کلے سب کڑے دی وے تے نہیں خبر چھ نیٹے کی ہو دے ماتے وے دی ہوا بھائی فرے دی پستر گڑان دے کما دے خا بلش پتہ تو کما بکیا جوڑ دتی ہے رشوی بس تے بتی رشوی گھٹ کلے دی کنا زیہ ہم شاپر ما پر دے راغشتی کنا صرف شاپر ڈکا وکور کی کہ شرور دے بس نہ تول واڑی پکی یہ شاتو تے پر دور زبان نے واڑ سنا تے سو کو دے گرانا گرانی دا او کنا دیشکی خو خطا دی چپا گتے سے خوار دل چیپ دے چپا کم اورا چر تمو تیوری جی پخشی بی اسمان برا چورے کی و باران بوش داد ما چان دے یا خدا یا توبا تا تا میں دو توبش پنا چیم دیر خراب تا چا شیکن الا جام سی جام سی اطلق و مطلق خو ملنا روان دی بھائی دا خوابا دا او سپوری رکا و خوشی دا دیکھنگی وری دو نورا خوشی دا بیم پدی باندی بین لگی پتنگا او دا جان سکے لڑمے مارا کی دے پیسہ سڑیا جانے تے اس اپلا تو نہ غلی دا کورے کنا او دا کورے دے کورے دے کی سکوما
دا سکے مارا سر یخ پر کارتا کارتا دا سکے سکے یا زنانه می چی کولی کنه می چی دروجی به اوشی کنه ها زنانه چی کولی اما خامی که که زور شو خبره از کنه پیه نخودن سر یخ خوری سمخ بازه با نه نوته سکه اوش پردو کرو نتا با تا تاکه ایده خودی زنانه می چی کولی می چی دروجی به اوشی کنه نا خوزه با مخی باشو بانی لویش بی ایزا به چی کنه دی خواهش مالا زنانه دونه ندیو از کار تو کنه یا یو دیگ بله گرنی زی کو اپا دی طرف تا دازی کار کنچه علی کار نه والا شابا دی علی کار آشه علی کار آشه را دیگونه سلو کار ختم شو خواه شدی تو رو شو سیده لیاس باشه بچابه لیاس باشه لیاس باشه آیا ایدا خوده دانی ما سمشه مالا وی تانو چی لیاس باشه یا نادی دکو یا نادی دکو بیم دیگو سبکه و لگی اخوات یم اسی کنم. ام دارو یزد در واقعی زمان دولی را ولی خان. یه باشی دولی و ولی بیگار ولی روز باید نیل ولی. یه دار سخ خشک ماده ولی آتی خوش. چه نادی دکای؟ آیا رادو؟ آپا سلام علیکم. سلام بودا آتا وی لریجا. او دو وادر آتا دوای. اما شرایم سلام چی قراره رات سمری واند نهیر شو. من نهیر شوی. آپا. نهیر شوی دکاست بیار کردیم ما. خدا خود تو سمبالا ولی چی چی پکی نیم آه واشا واشا تو رسا دیش کیلو شا پوری آپا راپان دیکا پی گواری رو جلی گری سا بیغمت آه وارا وارا بازا کنا منتم زار پریدا آه این خواچه زنانه سلام روسته دی سلام روسته دیگ ما دی ما همی استازم غتی دی کناره ویم دیگونه در داشت دیگونه ویی تان لوگی تغم مکو بزا دا کور لاشا وزه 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 اولا دیشکیم را خطا دی زیه بچی زیه بچی زیه خواه یو خبر ازا که ها تا اغا دیوال سرما پسولی توب پی نکلی ویه سی جانو یه زنانو تا دا ولی که دا خودی زالیما دا شاتو دا زمان گوانده او گوانده ازا که زیاد دیک زارو این واده زمان بدولی روله یا نا دیده که دولی بدل رولی کنه یو کار دینه که دا روزی واده باقی تا افرو لو بخلا بیناتا او که شابه حالا روزی واده را نگو شابه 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 مرا ام کاکا دا عدتون دیخونه دیخوا غلشا من جونا داشت پیر خود دنی ولیا، ام سپک اورد دیگر نه، ام دیوار چه خورا؟ داشتی گله نه دیده کدی؟ ام دیوار یا خودی که چه وادو کی وادو وادو تزریقت دی؟ کالو گا خوش کن ایا؟ دا پکی دا پکی. یا سپک نو نو. نه کالو گا دست که دست باندی رون نیه چطور کوتاه دادن نکیگی؟ دا خودی نه وقت ما دست بده وا، ما وی کودا دا سروده دی. آنور نمیشه پرانت رای را بستیو. دلیل ما چه؟ دا واده ساتو کنو، کال پس واده را گلی دینو. ایدا خودی زادی ما دامون چه ولار خودت بولار میکنه. ما لب ما دست بده وا، کاکا خب. یه رشته باخته کاسا باندی وا. آخری میلمانی میلمان. دادی کارو کودا آق کاشی ما چولی دی. دادی کارو کوچی داده خا. چلو روته خب ما کوتاه دست سرکل کم دا. شاید جا خت دا. کاکورو کې کاکورو یا ګورې اورې دا همیشه ته خوره د ګل پرود اغنوسی سنت لتلې وي او خوده دې پښړه کړو ور دي چې لارب نه پخوره کې راته دقه نه روجه کې خو دې همغې خلکو ته سپک ګوري ځکه ولا زه تلم نو ما هم شکر دې چې ولا نه تلې دا سپک دتو او دوی ته خوده خیر پی کی دا ما تر سپک دت ښکاری هم یې خوره چې دا چا قبول کړي دا هم بار دې وسره غزوان دې چې ولا اړو وی نه سینه دغه واسکټی چا چولیو دغه دی شابه چې دی خو بیا خولې ور کړی دی اتا څوار وخت لکه د کوتر په شان ته خولې ور کړی غوره غوره مخې دی الا شابه کې پینډې سازي کوي شابه کوشا تم کوشا کورګوري کوشا سازه پکې نشته دی یو من تا نه مخ کې راغلی وخه کوشا الکا مرا سر تکی نشابه ما تا شو خاطر شرمو راغلی دی ها تم من د دوی نه مخ کې راغلی و یو و
ای ما په منګلم لګی روجی راوړه کنه شابسی شابسی ا داوت په در تمات ما کینو خدا په یا په آرام شم خو په سترګو نه لیدی توبه خدای توبه پوری جن مړیږي اللہ رے زخر کا چھتا مالے نہ رکھے ہیں اے بچیا یہ نہ کھاں اور روٹے رہا نہ کھاں دا خورا دا خورا دا لاتی دی حد میلے ملنگا دی وی یا تاسو شرمیږئ نه سړی مرادن نکړی د خزو په منځ کې کې نو دي اله تر څه لا ګوري وی با پاسا وسه ده خدای ظالمه په یو بل سره نو ماکلا اه هغه تا خو بیا مصور تا خپل دت مجبورا شه بس بیا رو تو کو لاتی کا لاتی کا تبو بیا خم ده رو جو سوزا الا قرته الا انا په واسه کې یم بیگا تاسا تاسا انا را کا پاتې ایم مکلا تاسا یا پاکا وې دا بابا وې مری واچو دا کنه ها مکلا اته را کی چولې وای وې وې ویم شالی اروست او دا خزو پامنس که که لولی اوه لاس خوما تا جی مواری او آده کلی دارچو او دی خاون راوت دیو زان چه برد سر تا که نوله نو پیش لکتا پیش لکتا کلی خاون کوت راولی رای وش خاون دی ها دیل آغلی اوه ویمشا ویمشا ولی آغلی وی ویمشا مکوالا که مکا دی پیلان دی پیل پیل پاسا که مکوالا Ira tu le pasti tinggi. Ya! Dah aku pasang kali sendiri buat apa? Ada dia. Ira, dona, dia dona. Ini tu dah tanggai ya. Ira aku mesti ada. Betul. Oh, dia. Awak dia ada uspur tu. Bicar makan aku. Bicar aku. Sebab dia hujan tahu pura. Ma aku tu lu berdua cepat ya. Tidak kena kuat atau sedih hati dah uji. Siapa sih ha? Yang apa ni awak tahu dia? Pega mais. Razê. Quem lhe dirá cor? Quem? Tá tudo desmanado, caputa. Logo, assim, carita da. Da dupla de outra. Jura da. Chezando porque vai na barca, mano. Da bada. A parou com o reixi. Ao da. Da te terminis, né? Ao. Da gata de esquerda, como da máquina da cor. Da bada de chiquinis. Cakunin itu, wes cerita wadu gurah macam ini. Apa, dah hujan yang berarti, biar sok nish taruh kalau wah, jadi taruh kalau macam ni ceri out susah. Ada kata dek, dek tekanan dah dah dekat kunci kurti ulu ha? Aku dah dekti. Aku. Natisti. Aduh, pada, udik tak kunci mana? Yang awal dah pasir ni terak ada tamkasha. Tu, tu sendiri. Udah, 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 udah. Bir punya tu bahasa naram tes kali tu ni, udah di tempat. Kira di parti sini. Ya, di parti sini. Ada, ada, lusa, ada. Ingat kau kan si, patangga. Harga dia masih di bulu lu. Ayok, nak kiri.
او ما بشه شه دره خا سکه سکه موالی داسه دی دا خوته شه پچه را خا پچه تو شه الا دروځ دې نه کړې دا دا خدای زاله منو تالان په جوړو نه ما زم دی یو لوټکی یو سما را دې یو دا لوټکی ته ولا کته مو شو یو دا ورکه چا په دیسکو چلو لري چا په شاپورو چا په کولر لا کتا دې پچې را کولا مالا خو سپخ خره کې ازا مالا په شتو ساتو لا لوجو لګي ها ها او سپخ منګل یو ازا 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 دې پرسی یو لګا ا دروم لګي سپخ کوټه تو ودا بډیا دې ته پکې وګوره ها او دم پکې خپل اوقات خو بس اډو چې ډډه کړې واخا مړ اړ چا چا کولر کې اوري چا په پټیلو کې اوري و یو اپا و منی اه چا له کاغه مونږ لري لرو جو بچا ټو کو دا منی مړ ته څه کې واده غوډیو شو کنه را دا د یو دې پاتې دي دا دې کار چې په اړه پکې غي کې سي څه ور غوړه دا اه اور دا وای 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 اپا وګړه دا اپا اپا بي و پښوي وای روزه وای او ما کلا دا مولان واشنگ پاؤڈر زیادہ جھاگ زیادہ صفائی وہ بھی صرف ایک دھلائی داغوں کے ساتھ ساتھ ہر قسم کے جراثیم کا کر دے صفایا مولان واشنگ پاؤڈر کے ہر 5 کلو کے پیک کے اندر ٹوکن پر موجود کوڈ کو 0316-0085-003 پر سینڈ کر کے جیتے ٹویوٹا کار اور بے شمار انعامات تو ابھی لائیں مولان واشنگ پاؤڈر تیار کردہ سید حسین آزاد اینڈ برادرز